अस्सलाम वालेकुम मीनावालों, जमीस मर्दान और जुमर्दान के रावली में खान बाबा जैद किंग ऑफ मर्दान तजीख पेजली और बल्कि किंग ऑफ के पी के तुम्हारे डेर ज्यादा इज्जत को जिला इज्जत रावली में डेर शुक्रिया डेर मन ने ज्यादा को मार छी एवं ले दी हूं इज्जत को और तो सु कहते शी खान बाबा अस्ता सुटेर डेर मेहरबानी दा सुरागली है तासे टाइम के टाइम पास हो रहा है दा सु वेलकम कोमा और यो मैसेज हम करने कॉल वार्ड को लगा چه چریم آغا کس نو ڈی موٹیویٹ کوي یا ما خراب وي کم چی تاسو ته الله دې اخر کله وسم نو ورګي چې زمونږه ټیلنټ دې خراب کی خدا کو زمونږه یو ټیلنټ دې چې راځي سوړ نو خوشاله خبر وي چې د مردان له ټیلنټ تاسو چې دي هر رنگي ټیلنټ هر رنگي ته ځای نو شته زمونږ مردان کې تاسو خلک شته چې غلط سوچ لري دغه لري تاسو ته دا خبر کول غواړم چې په هر څنګه سره مونږ ولاړیو نه جایز دې غلط خلاف مونږ ولاړیو کوم مردان کې نه مردان خو ਤੋੜੇ ਮੋੜਾ ਸਿਟੀ ਦਾ ਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਬਕਮ ਜੇ ਕੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨੇ ਕਿ ਜਿਤਾ ਸੋ ਰਜ਼ੁਲਮ ਜੀ ਅਜੂ ਜੀ ਅਸਤਾ ਸੋ ਕਾਇਮ ਸਦਾ ਸੂਰਜ ਅਸਤਾ ਸੋ ਦਲੀ ਨੂਰ ਖਵਾਜਾ ਸਰਾ ਦੀ ਜੀ ਚਾ ਸਰ ਦਾਈ ਸੋ ਦਾ ਹੋਂ ਸ਼ੂ ਮੋ ਮੋ ਸਰਾ ਵਲਾੜੀ ਸਹੀ ਹੈ ਮੋ ਮੋ ਸਰਾ ਵਲਾੜੀ ਮੋ ਮੋ ਤਾ ਸਪੋਰਟ ਕੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਰ ਟਾਈਮ ਹਮ ਸਪੋਰਟ ਕੋ ਜਮਾ ਦੁਜਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਤਾ ਉਸਤੋ ਵੈਲਕਮ ਦੀ ਤਾ ਉਸਤੋ ਪਲ ਪਰਸਨ ਨੰਬਰ ਹਮ ਦਾ ਕਮ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨੇ ਕਿ ਜੇ ਪਤਾ ਉਸ ਦਾ ਸਰਾ ਜੀ وچه کلم راضی کوم غدا سپورت کوم معنا چې تاسو را لې بالکل دی وخت مونږه مسمردان کې پکې کوین مو ته لګي چې یاد سره مو ولاړ یو او د سره کې زما د ګندرې ملاقات دی او چې کلم ما دې سره ملاقات کړ نو ډیر ښه مهمان نوازی زمونږ هم کړی دا او نن چې کې دي زمونږه رحمان بابا په تلګي مېمانې دي نو ان شاء الله دې سره به مایوس نه شي او ډیر خیر قدر مو نه کو او با کله چې دی کم فیوز دی پای کې دا پټا باندې را او دې نه علاوه دی کم سوشل ورک کم دی دی طالبانو سره ډېر مدد هم کړی دی مونږه باقاعده د دې ویډیوګانې د دې ځغنه باقاعده خبرې یو چې دی د خپل خواجه سره په ضرورت په وخت خپل ژوند باندې کې یو سو په هلو لا تمه ته کې دی چې دې فیل ته څنګه راغلی او څنګه د دې حق کې دی په تر زمانو مې سمردان دی او مردان سره تعلق ساتم او دا کوم نو بس دی ډانس زما بچمن نو شوق او پیل هو بس زم چې مجبوری وه او بس شوق او نو بس دی وجه زه دی فیل کرم ها ا دی فیل کې تاسو سره څه کې سم خلک مخه ترازی بیسیکلی تاسو د کوم ځای هم را سره مخه ته کرام ولګي بیسیک خو زما کله دل دی او په مردان کې زپات کېږم ها او دا ټول چې دی فیل کې تاسو سره څه کې سم خلک مخې ته راځي خو خلک مستفقه او سوشل میډیا هم تاسو ډیر ځات وایره کړی دی او بس دی فیل کې خو خلک دی او خراب مخې ته راځي او مال دې پښتنو ډیر زیات مینه راکړې دا زو چې تم انټرویو کې زموږ نو دې پښتنو ډیر شکریا دا کوم چې مال ډیر زیات مینه راکړې چې چرته زه تلې ما زما دې عزت کړې دې ډیر مننه دې پښتنو پر پښتنو دې چرته مینه الله دې خوشاله ساتي ټیکټاک ته هم تاسو راوتی یا سوشل میډیا ټیکټاک تم څنګه شوتا نو بس پہلے ہو سو سوشل میڈیا باندې فیس بک یوٹیوب کې اوبلې نو ټیک ټاک اوس نه ته ټیک ټاک هم زمين د پن دا د نو هغه په ټول خلک په ټیک ټاک کې مسمو هم ټیک ټاک کړل ها ستاسو ریفیل دی ستاسو سو مشران سملګری نور دا راځي تاسو سره خبرو او یې اختیار یا څنګه د دې مار اواز موږ په کې زموږ مشران چې د راځي موږ هم زړه راځو موږ مشران د زموږ خیال ساتي موږ هم ساتو زموږ سر سپورټ کې بلار دي ها او څنګه ګورې تا تاسو په یو راځ کې له سمران دا د بیا مشهور چې اوسه پورې چلیږي دې څنګه ګورې نو زه خو د الله تعالی په مامه باندې مهرباني ده چې دوی زه تیر کړل بیا خو بیا دا زما پښتون مینه وال چې کوم بیا دې ما سره دې نه مینه کوي دا ولر دی او کوبر دی نو پښتون ما سره دې نه مینه کوي ها دې زما نور اوس په دې کاین دایم دي ها جی او د پاکستان کې ډیر ایون شاجي با ستا د چانس جوړې ده په پاکستان کې ځکه تر کم طرف دې پاکستان په ما ټول پاکستان تزتلې ما او بار نوم دې افور نه مرته د خبر زما دوه خوخ مې زما پاکستان خپل خوخ دې خو خاص خپل کې بي کې خو خبر زما بار زل کې کمیشن پر ایون تر خپل کې بي کې کمیشن نه افغانستان د جته سو جاوید افغانستان نو میرا فر راضی خو افغانستان ته اوس په هر حواله دوه خبرې نه زمزم ها ها پتیره تیره باندې سو میسج خپل طرف اور کول غواړي پاکستان
بس زما پښتانه چې دي نو ډېر مننه زده کوم او چې پښتانه مسافر شوم نو الله خوشاله ساتي او ځان ډېر خیال ساتي.